بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم زما شاګردانو. نن به د فرست ایئر د بایولوژي بل ټاپک کوو. د ټاپک نوم تاسو ته مخامخ په بورډ ښکاري، سټرکچر آف HIV وایرس. ټیک ده، د HIV وایرس په باره کې به نن موږ ځانله خبره کوو، خو د څه خبرې به کوم؟ صرف او صرف د سټرکچر خبرې به کوم. مطلب دا د وایرس جوړ څنګه دی، د دې شکل څنګه دی، د کې څه استعمال شوي دي، په دغې به انشاءالله په ډیټیل خبره کوو. نو که تاسو ګورئ د HIV وایرس دغه ته وګورئ پریویشن ته، اوله HIV دی څه شي، د دې پریویشن دا وایرس دی. HIV د موږ وایرس دی، د دې پریویشن دا د H نه هیومن، I نه بیا Immunodeficiency او د V نه وایرس. دا زموږ سره د HIV ایبریویشن دی. هیومن Immunodeficiency وایرس د دې HIV ایبریویشن دی. د دې هاست څوک دی؟ دا لکه دا چېرته ځي، دا په چا کې ډېره کېږي، د دې کوربه څوک دی؟ هغه انسان دی، هیومن. ټیک ده، لکه هیومن. نو دا به په انسان باندې اټیک کوي، او په انسان کې خو بیا ډېر شی ډفرنټ خولي دي که نه، خو دې کې به خاص قسم خولي د وظیف په هغې به اټیک کوي. او اوس دا ګورو چې HIV چې کله د انسان جسم ته لاړ شي، دا به کومه بیماري لګوي. انشاءالله په هغې به کې خیر په ډیټیل بل لیکچر به هغې باندې کوو. په هغه بیماري یاد ساتئ چې هغه بیماري ده ایډز. د HIV وایرس چې کله د انسان جسم د دنده شو، زموږ په جسم کې دنده یو خاص خولي دي، هغه ته موږ هیلپر ټي سیلز ورته وایو. دا خولیا دې خولي ته چې دا ننوت، نو دا د دې خولي څه کار و؟ د دې خولي دا کار و چې د بار نه کله جراثیم راځي، نو د جراثیمو د وژلو او د دغه پېژندلو اخوا دېخوا کې د دې کار دی که نه. نو دغه جراثیم دا وایرس چې راشي، دا هیلپر ټي سیلز نه دی، هیلپر ټي سیلز. اوس په ډیټیل خبره نه کوو، انشاءالله په روان لیکچر کې به ډیټیل خبر کوو. خو تاره دا خولي دا تباه و برباد کړي دا HIV وایرس. نو بیا باندې لکه مطلب ایډز مرض ولګي. په ایډز مرض ډیټیل نه وایو، زه بار بار دا وایم. په ایډز مرض کې بیا زموږ امیون سیستم چې کوم دی، زموږ چې کوم قدرتي سیستم الله پاک ایښودی دی، هغه به بیا د جراثیمو سره لکه مقابله نشي کولی. بیا به انسان ته معمولي بیماري ولګي، او هغه بیماري به د هغه بیا نښه کېږي. ټیک، او په اسانه به جراثیم اټیک کوي. وجه دا ده چې دا کوم ټي سیلز دی، دې ټي سیلز به ستا د جراثیمو په پېژنګلو کې یا د جراثیم په وژلو کې د دغه لاس و، هغه اوس نشي کولی. دا ټي سیلز د دې HIV وایرس د وجې نه تباه ورباندې. دې ټي سیلز کې اوس څوک دنده دې کې زموږ سره HIV وایرس دی، دې ته راغلی دی. نو چې کله د یو انسان هیلپر ټي سیلز ته HIV وایرس راغی، نو دته به لګي بیا د ایډز بیماري. ایډز بیماري د پریویشن ته وګورئ، acquired immunodeficiency syndrome. acquired دی ته یو قدرتي یو مطلب چې وروستو چاته ولګي. نو دا د انسان په امیون سیستم کې ډیفیشنسي راغلی ده، خو دا ورته وروستو لګېدله، د وخت نه ده، او تر چا د وجې نه لګېدله؟ د دې HIV وایرس د وجې نه. دا خبره خو موږ د HIV وایرس ایبریویشن وپېژنو. د HIV د وایرس چې بیا انسان ته کومه بیماري لګي، هغه ته موږ ایډز وایو. او دا HIV وایرس بیا د انسان مختلف خولي، کومه خولي ته ځي؟ په زموږ چې کوم WBC د انفیکشن خلاف چې کومه جنګي کومه خولي، په هغه خولي کې یو خولیا ده ټي سیلز ورته وایي. هغه ټي سیلز به تباه و برباد کېږي. نو د هغې د وجې نه به بیا انسان ته هر قسم بیماري، انفیکشن ته یادوم، هارټ اټیک او شوګر بیماري نه، بلکې انفیکشن بیماري به ته په اسانه لګي، ځکه چې انفیکشن د کنټرولولو کې د دې ټي سیلز غټ کردار و، هغه دا اوس خرابې شوي دي، مړې شوي دي. نو راځئ اوس ګورو مونږ د دې HIV سټرکچر بیانو. زموږ اصل کې ټاپک نن دا دی، نورې خبرې مونږ خیر چېرته بیا به ټاپک کې به کوو. سټرکچر به دې وایي. داسې تاسو ګورو دا وایرس دی. نو دې وایرس ډفرنټ ټایپس حصې تاسو دلته مخامخ وینئ. د ټول نه خو پکې اوله دلته راشي، دا دنده چې کومه دا سیز دی، دا دې ته مونږ RNA وایو، جینیټک میټیریل دا دی. ټیک ده. د دې نه بیا چې دا پر اسره کرښه کومه دا ما چاپېر کړی، دیس از کالډ کیپسیډ. دې ته مونږ څه وایو؟ کیپسیډ. او دا کیپسیډ موږ چې ورته هغه پروټین کوټ وایو، نو دا جوړ له پروټینونو دی کیپسیډ، او دې پروټینونه P24. ګوره د HIV وایرس چې کوم کوټ دی، کوم څادر دی، دا د سور کلر باندې، دا یو پروټین نوم دی P24 ورته وایي. دا له دې نه جوړ دی. دا اوس MCQs دپاره یاد ساتئ چې دله راشي چې د HIV وایرس کوم کوټ دی، پروټین کیپسیډ ورته وایي، هغه له کوم پروټین نه جوړ دی. نو تا له بیا اپشن درکړي، نو P24 اوس یاد ساته. دې کیپسیډ اوس وګوره، دې کیپسیډ نمبر چې تاسو ته کوم داسې ښکاري دي، په دې ګرین کلر چې مالا کومه ډبل دایره جوړ کړله، دې ته موږ وایو انولف.
انولف مطلب انولف معنا موږ په پښتو کې وایو لفافه مطلب او دا یاد ساتئ چې دا انولف ګورئ د دې سیز خپل نه دی دا کوم انولف چې ما جوړ کړی دا د دې وایرس خپل سیز نه دی بلکې دا د انسان د خولیو د انسان د هوسټ نه د میلاو شوی ټیک ده لکه دا پرس کې دا ایچ آی وی وایرس دی دا ټیک ده دا د ننوتی دی لکه د خپل جینیټک میټیریل تولید دي کنه دلته کې بیا دا شی جوړ شو دا وایرس ټیک ده دا داسې وایرس به جوړ شي نو چې کله بیا دا بار ته وځي نو دې پسې دا داسې ممبرین نه دی د دې خلیې ده دا به دې پورې اټیچ کېږي نو دې د وجې نه به دې پسې دا کوډ دا جوړېږي دا یاد ساتئ چې دا خپل اوریجنل کوډ نه دی دی پټ کړی دی غلا کړی چا نه پټ کړی دی د انسان نه دې خلیې نه دا انوالف دې ته وایي ټیک ده او په دې انوالف کې بیا تاسو ته دا شی نه ښکاري دا نیغ نیغ د میخونه ټایپ شی چې ولاړ This is called spikes. These are so spikes. او دا اصل کې glycoprotein دا spikes نه دا یو spike لپاره دا زموږ دا spikes دا زموږ جوړ کوم دا زموږ سره جوړې رسې شي نه دا جوړې د کاربوهایډریټ او پلس پروټین نه جوړ یو spikes دی دا اصل کې ریسپټر دی ریسپټر دې تاسو ګورئ کله چې دا وایرس راځي او په دې انسان په دې ټي سیلز باندې اټیک کوي نو دا سیز نه دا سپایک دا به داسې پټ کېږي که فرض کړه د داسې دا نه وي دا سپایکس نه وي دا ریسپټر دی نو دوی چېرته هم زموږ په جسم کې په ټي سیل باندې بیا اټیک نشي کولی یا زموږ سره د دې ټي سیل سره دا ریسپټر نه وي دا او دا دواړه مطلب دا داسې پټ کېږي چې داسې پټ کېږي دا داسې اپډیټ شو نو دا به ورته بیا خپل جینیټک میټیریل کلته راوړته بس خپل ریپروډکشن به شروع کړي نو دا اصل کې ریسپټر دی ټیک شو سپایکس دې ته موږ سپایکس وایو جوړه څنګه ګلایکوپروټین او په دې ټي سیلز کې چې کومه دا ریسپټر دی ته موږ سی ډي ریسپټر وایو سی ډي ریسپټر زموږ چې کوم د انسانانو کم هیلپر سیل دی ټي سیلز په هغه ټي سیلز باندې کوم دا ریسپټر دی ریسپټر څه نوم دی سی ډي 4 ټیک ده نو اوس دلته کې دا انزایم چې کوم به دی کې آر ان اے دی دا خو آر ان اے به ځان آر ان اے جوړوي که نه بیا ټیک ده خپل ریپلیکیشن به کوي نو دغه آر ان اے د ریپلیکیشن لپاره ریپلیکیشن څه ته وایي لکه دا زموږ سره یو آر ان اے د بل آر ان اے جوړېږي د یو آر ان اے نه بل دې ته ریپلیکیشن ډي ان اے ریپلیکیشن یا آر ان اے ریپلیکیشن که هر څه دی نو دې لپاره زموږ سره په دې وایرس کې ډیفرنٹ انزایم دی یو انزایم دی ریورس ټرانسکرپټیز انزایم ډېر خطرناک انزایم دی دې باره کې ته خبرو کوم او بل دی انټیګریز انزایم او بل دی فروټیز انزایم دا درې انزایم دی په چا کې په دې ایچ آی وي وایرس کې نو د دې ریورس ټرانسکرپټیز انزایم د وجې نه دا وایرس نه دا زیات انتهایی خطرناک کېږي ریورس ټرانسکرپټیز انزایم دی د دې انزایم دا کار دی کومه چې ما دلته شو کړل په دې ډاټ باندې دا ګرین کلر دا انزایم دی دا داسې انزایم دی چې دا تعالی د آر ان اے نه ډي ان اے جوړولی شي بس د آر ان اے کنورټ کولی شي ته ډي ان اے ته نو ځکه دې ته موږ ریټرو وایرس وایو چې آر ان اے کنورټ کیږي ډي ان اے ته with the help of reverse transcriptase enzyme داسې وایرس ته موږ ریټرو وایرس وایو ټیک ده ایچ آی وي وایرس زموږ سره یو ریټرو وایرس دی ولې ریټرو وایرس دی ځکه چې دا خپل آر ان اے نه ډي ان اے جوړولی شي او دې وجه باندې دا وایرس بیا ډېر زیات ډینجرس دی ډېر زیات خطرناک دی دا آر ان اے چې کله ډي ان اے ته کنورټ کېږي دا به څه کړي دا انزایم دی ریورس ټرانسکرپټیز انزایم ریورس مطلب جنرال خو زموږ سره د ډي ان اے نه موږ آر ان اے جوړولی شو دا خو کېږي خو د آر ان اے نه ډي ان اے دا نارمل نه ده نو د دیو د آر ان اے نه ډي ان اے ځان جوړولی شي کلیر ده نو د ریورس ټرانسکرپټیز انزایم مدد سره دیو د آر ان اے ډي ان اے جوړولی شي نو بیا ایچ آی وي وایرس لږ دوباره وګورئ سټرکچر اف ایچ آی وي وایرس د ایچ آی وي وایرس موږ سره ایبریویشن دی هیومن د ایچ نه هیومن د آی نه ایمیونوډیفیشنسي او د وی نه وایرس ټیک ده ایچ آی وي وایرس هوسټ څوک دی کوربه څوک دی بچا ته کم جاندار ته ننوځي صرف انسان ته ننوځي نور انسان علاوه نور کوم ځناور دي یا بوډۍ وغیره دوی ته به دا نه ځي دا ایچ آی وي وایرس په انسان کې کومه بیماري لګوي ایډز د ایډز ایبریویشن د ایکوارډ ایمینوډیفیشنسي سینډروم ټیک ده دې وایرس ته موږ ریټرو وایرس وایو ریټرو وایرس مطلب دا دی چې دا د آر ان اے نه ډي ان اے جوړولی شي آر ان اے نه چې کله ډي ان اے جوړېږي with the help of this enzyme reverse transcriptase enzyme په مدد سره به د آر ان اے نه ډي ان اے جوړېږي د دې نه د آر ان اے ریپلیکیشن لپاره چې کله د آر ان اے جوړېږي هغه لپاره اوس دا نور انزایم د انټیګریز او فروټیز دا انزایم هم په آر ان اے ریپلیکیشن کې مدد ورکوي د دې سټرکچر دغه دی دا دنده پکې آر ان اے دی دا پکې دغه انزایم دی ریورس ټرانسکرپټیز انزایم دا سور کدار باندې تاسو ته ښکاري کیپسیډ زموږ یو خاص پروټین جوړلی
P24 دغه پروټین نوم دی. بیا د دې نه علاوه چې کوم دا بار تاسو را ګول دایره ښکاري دا شین کلر باندې ما کوم جوړ کړی دیس از کالډ انوال اف لیپاپا. دا لیپاپا د دې وایرس خپل لیپاپا نه ده د خپل وایرس دا شی دی خو چې کله دا وایرس دلته خپل جینیټیک میټیریل راورتول کیپسیډ او آر ان اے وغیره جوړ شو بیا چې کله دا خلیه چوي دا بار ته راوځي نو دغه د دې خلیې چې کوم سیل ممبرین دی دا یې ځانه چاپېر کړی دی غلای کړی ده او بس په بولخولو پټه کې دی نه راووت اوس دا څوک نه پېژني پس نه او دا پسې سپایکس دي دې سپایکس په مدد سره به د دې ټي سیلز د دې ریسپټر سره به دا اټیچ کېږي د سره اټیچ شو بس دا یو قسم ریسپټر دی د دې په مدد سره به بیا دا خپل چې کوم جینیټیک میټیریل دی دې خولې ته برابر ته خپل ریپروډکشن شروع کړي. نو زه امید کوم چې تاسو به د HIV په دې لیکچر باندې پوه شئ ان شاء الله بیا به په نیکسټ ټاپک کې ملاقات کیږي. تھینک یو. الله حافظ.